نو د وزیر یو ډیره خیسته لور وه او هغې ته وی ځان چې څومره تیارولی شي تیار کړه. هغې ځان تیار کړو او هغې ته وی د دې نوجوان کمرې ته لاړ شه. مطلب یې دا و چې دی زه د خپلې لور په عشق کې گرفتار کړم، بیا یې کار آسان دی. نو هغه یې د هغه کمرې ته ولېږله. چې کمرې ته یې ولېږله، اوس دا ناسته ده او ځان ورته شوکي او خبرې ورته کوي. عبدالله بن حذافه رضی الله تعالی عنه ځان ته مسره وغوړوله، څادر یې ځان ته وغوړه، ودرېدو الله ته، الله ته په مانځه ودرېدو. نو دا زنانه وایي زه ورته ګورم، د بادشاه دا لور وایي، وایي یا خو په سجده پروت دی الله ته ژاړي، او چې کله راپاسې فارغ ټایم میلاو شي په نبی علیه السلام درود شروع کړي. په نبی علیه السلام درود وایي او ژاړي، نبی علیه السلام یادوي او ژاړي. ژاړي، حیران یم یار، دا څه شی دی؟ دا څنګه انسان دی؟ چې کله د پېشمني دا ټایم شو که نه، نو دا جینۍ پسې ورغله، ورغله نږدې ورته کېناسته، اوس ورله پیغور ورکوي که نه، پیغور یې ولا ورکو. هسې خلک وو چې ډېر مضبوط نوجوان دی، هسې خلک وو چې ډېر مضبوط هلک دی، لس زره پوج یې نشي ګرفتارولی. دلته څنګه ځواني په یو ښځه دې وس نه راځي، هغه در سره خوا ته ناسته ده، دومره طاقت نه لري، او چې ډېر نوجوان هلک دی او ډېر طاقتور هلک دی، هسې غیرت یې ولا ورکو که نه. ته څنګه نامرده یې، کوسه چل دی؟ عبدالله ابن حذافه رضی الله عنه فرمایي اول زمانه لګلې دی کېنه، ما ته نږدې کېږه مه، ما ته د دواړو جهانو سردار ویلي چې د نامحرمې سره به یو ځای نه کېنې، ته ما لپاره نامحرمه یې. او بیا عبدالله ابن حذافه رضی الله عنه ته سر اوچت کو، وایي ما ته ستا حسن هېڅ خوند نه راکوي، ما ته ستا حسن د سره څه مزه نه راکوي. وایي ولې؟ ما چې د دواړو جهانو د سردار مخ لیدلی، قسم په الله کو بل مخ ماته خوند راکوي. زه چې د دواړو جهانو په سردار په عشق کې مبتلا شوم، قسم په الله کو زه بل عشق پېژنم هم. ما داسې مخې ته مخې ته مه کېږه، نه ستا عشق ماته خوند راکوي، نه ستا مخ ماته خوند راکوي. او بیا په جلا شو، ځان ته به رسول الله صلی الله علیه وسلم یاد کو. زنانه ته سیټه شوله، سهار شو. چې سهار شو که نه، او پلار یې راغې دروازې له دروازې پسې کوله وکړه، نو چې لور یې د کمرې نه راځي، نو نکاح دې اچولی دی. څه اچولی دی؟ مخ یې پټ کړی، نکاح دې اچولی دی. نو پلار یې ورته وایي دا دې چل کړی دی، تا خو ما هم مخ پټ کړی. نو دا خو راته وایي د شپې کارګزاري خو راته بیان کړه که نه، سړی دې گرفتار کړی که نه. لور یې ورته وایي، وایي زما د مخې نه اخوا شه، ته زما دپاره نامحرم یې. پلار ته وایي ته زما دپاره نامحرم یې. وایي څنګه؟ وایي لا اله الا الله محمد رسول الله، زه د شپې مسلمانه شوی ما، ته زما دپاره پلار یې خو کافر یې، زما دپاره نامحرم یې. او لعنت دې شي په تا باندې چې تا زه هغه ته پیش کولم او هغه زما د عزت خیال ساته. داسې مسلمانان تیر شوي په مخ د ځمکه، داسې مسلمانان تیر شوي په مخ د ځمکه، هغې د خپلو سترګو داسې حفاظت کړی دی. بادشاه چې خبر شو، بادشاه وی نه کېږي، ټیک د زه ورله داسې سزا ورکوم چې دی به یاد وساتي. د روم بادشاه دی، کړی د تیلو سور کو، د تیلو یې کړی سور کو، ډک کړی دی، اور یې ته بل کو چې دا تیل ښه وټکېدل که نه، وایي رای ولی بس رای ولی. نو عبدالله ابن حذافه رضی الله تعالی عنه چې راوستی شو که نه، راوستی شو او چې دې تورو ته یې وکتل که نه، او کسانو د لاسونو نیولی، نو عبدالله ابن حذافه رضی الله تعالی عنه په جړا شو. چې تیلو ته یې وکتل او ځان ته یې وکتل چې کپړې ته ایستلې او دې ته یې ورولي، نو په جړا شو. نو بادشاه وخاندل، وایي ما ته پته وه چې دی دې ته نه شي ټینګېدی سړیا، ما ته پته وه چې نه شي ټینګېدی، خو زه ورته وامه دی نه مني، نو راوروستی کوي وېرېدو که نه زموږ ملګری شو. هغه ورته وایي نه حضرت، ته خطا شوې. ته څه شوې؟ د روم بادشاه ته وایي ته خطا شوې. ولې؟ زه د یاري نه ژاړم. نو ژاړې ولې چې د یاري نه ژاړې؟ وایي ژاړم په دې باندې چې زما یو روح دی او دا به په نبی علیه السلام قربان شي. صرف یو روح مې دی، دا به نبی علیه السلام قربان شي. ارمان چې زما سل روحونه وي او یو روح، یو جسم زما دې تیرو ته ورتاوې دی او په نبی علیه السلام قربانې دی. ژاړم په دې باندې چې دغه یو روح دی دا به ختم شي. ارمان چې سل روحونه ما په نبی علیه السلام قربان کړی. تاریخ لیکي وایي عبدالله ابن حذافه رضی الله تعالی عنه چې څنګه تیر